السلام علیکم دونکو کته شه د پی کے وائن سره کس د کس داس کته شه ډیر ډینجر د ماکه شو دا کس به کی اجوته ده زه دې زخمی کړو ته دنیو سوته پوښنه کوم چې دا بم څنګه دا شو پد کښو بم سوکی له سوکی له نور علی دین ته پوښنه کوم راځي یار دې خوشو په خټه ډاس کړی دی میډیا والا خبره خو صحیح ودا خو د بم نه کم نو یار دا خو بالکل خاصه پر ډاس کړی دی لکه د بم آج کل پشاور کے لوگ فٹ بال کھیل کے ایک دوسرے سے جکڑ رہے ہیں اور کہا بٹ ورا رہی جاری میں سوک دینا رپورٹنگ نہیں سکولے آج کل ثوابی میں آسمانوں پر بادل چھا گئی ہے جس کی وجہ سے لایدہ امکان ہے لایدہ نساڑی یار رپورٹنگ گئی امی امی زبا کوتا ننا وقت رازم خواہ چھو پریمو رپورٹنگ امی کیا بستے اوز غنم رنگ چھنے